بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ ډیسکس کوو هایبرید ټاپولوژي. هایبرید هغه ټاپولوژي چې هغې کې د دوو یا د دوو نه زیات ټاپولوژي چې کله مونږ خپلو کې کنیکټ کوو نو هغې ته مونږ څه وایو؟ هایبرید ټاپولوژي. لکه څنګه دلته دا مونږ سره رنګ دی، دا مونږ سره سټار دی، نو دې ځای کې یو بس وي، نو دا ټاپولوژي چې کله مونږ خپلو کې کمباین میلاو کړو دې ته مونږ څه وایو؟ هایبرید ټاپولوژي. ایڈوانټیجز څه شي دي؟ که مونږ وغواړو چې ټاپولوژي د خپل انوایرمنټ مطابق کې د خپل ضرورت مطابق سلیکټ کو، لکه څنګه دی دا مثال ورکړی چې که یو ځای کې مونږ غواړو چې زمونږ ټاپولوژي دي سکیلیبل شي یا هغې کې دا صلاحیت موجود وي چې هغه مونږ سکیل کو، سایز یې غټ کو، نو بیا مونږ ته سټار پکار دی انسټیډ اف بس. نو انوایرمنټ کې یو ځای کې مونږ ته بس پکار دی، بل ځای کې رنګ پکار دی، ضرورت ته به ګورو یا چې کوم نیټورک ریکوایرمنټس دي هغې ته به ګورو، نو بیا به مونږ سره یو نیټورک جوړ شي. هغه نیټورک چې کله بیا مونږ خپلو کې کنیکټ کو نو هغې ته بیا مونږ څه وایو؟ هایبرید ټاپولوژي. لکه مثلا ما سره یو پلازه دی، هغې کې لاندې ما ته سټار پکار دی، منځني پورشن کې رنګ پکار دی، پاسه ما ته بس پکار دی. لیټ سپوز نو دا درې مڼه چې کله مونږ خپلو کې بیا کنیکټ کو هغې نه بیا هایبرید ټاپولوژي جوړه شي. ډیس ایډوانټیجز څه شی دي؟ چې فالټ ډیټیکشن از ډیفیکلټ. یو خو به دې کې که څه پرابلم راغلو نو ټربل شوټینګ به ګران شي، ولې چې هر یو ټاپولوژي به ته ځان ته ټربل شوټ کې. بل انسټالیشن از ډیفیکلټ، که چېرته دې کې څه انسټالیشن مونږ کوو یا بالکل نوی سیټ اپ جوړو نو هغه به لږ ګران وي. او تھرډ نمبر باندې ډیزاین، چې د دې کوم ډیزاین دی یا د دې کوم شکل چې مونږ جوړوو دا به لږ ګران وي. او دې سره سره د دې مینټیننس، ځکه چې دا مختلف ټاپولوژي دي نو د دې مینټین ساتل او دا به ګران وي. ورسره دا ټاپولوژي به په خپله هم ایکسپنسیو وي، ولې چې مختلف ډیوایسز به مونږ سره لګي او مختلف ټاپولوژي به مونږ خپلو کې کنیکټ کوو.